که د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام گاونډیتوب غواړې، که د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره په جنت کې یو ځای اوسېدل غواړې، نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي د یو غریب مدد وکړه، د یو مسکین فقیر غریب امداد وکړه، هغه له خپلو بچو له کپړې اخلي، خپلو بچو له پیزار اخلي، غریب یتیم نه هم واخله. روژه دا خو یو عبادت دی، خو چې په ګاونډ کې دی غریبي، په ګاونډ کې دی مسکینی فقیری او خپلو بچو له د اختر په ورځ باندې تخې کپړې والې پیزار واخلي، هغې له د ډیکوریشن ټول سامان خپلو بچو له والي او ګاونډ کې دی غریب دغه شانتې پاتې شي، د قیامت په ورځ به الله رب العزت ته جواب ورکړي. دې وجې نه چې وس دې کېږي نو غریب له هم پیزار واخله، غریب له هم کپړې واخله، د غریب له هم د ډیکوریشن چې کوم سامان دی هغه ولواله. هسې نه د اختر په ورځ باندې ستا بچي نوي کپړې اغوستي، ستا بچي نوي پیزار اچولي او یو غریب یو مسکین هغې ته ګوري، زړه به یې څومره درد کوي.